بیا هم په خیر راغلی افغان جرمن انفو ته د فروشاین لوستونه دی جرمنی په پښتو باندې د ویډیوي پوښتنو برخه ده یو څلوېښتمه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده لومړی راځو پوښتنې ته ویډیو به وګورو په ویډیو کې مونږ ته څه ښایي مونږ خو پوهیږو اول کله چې مونږ ویډیو پلی کوو په هغې کې باید مونږ د موټر په درې واړو ښیښو کې وګورو بیا هغه د پلي خلکو تلونکو په لاره چې ده هغې ته وګورو مونږ نه مخکې آسماني موټر ده د ریل پټلۍ ده دلته مونږ ولیده چې د موټر ګر که د پټلۍ نه واوښتو خو دلته ودرېده پوښتنې ته ځو Wie verhalten Sie sich jetzt richtig? Zanga sam chalan kawai was. Delta motor wodre da kachir da zo was awrama, da rail patlaina. Zoho da rail patlaina auchtaina sama, za majburem da rail pa patlai bande delta montazer wodre gama. Tarco pori che da asmani motor machtazi, au lara khushiki gizza biawran de larsam. Ich überquere vorsichtig die Schienen, za roro awdir pa ehtiat bande da daga patlaina tere gama. څنګه به تیریږي ځکه خو دلته لاره بنده ده بیا که ته چیرته واوړې نو ته په مجبورې د پټلۍ باندې ودرېږې چې دا سم کار نه ده ایخ وارته اندین شینن زه د دغه پټلۍ په سر ودرېږم نه ایخ وارته فوردم اندریاس کرویڅه اندریاس کرویڅه دغې ضرب علامې ته چې دا سره او سپینه ده دې ته وایي د شټنګه یا دا ولاړ لرګی چې ده دې نه مخکې زه دغلته ودرېږم که چیرته ریل راځي په دې پټلۍ باندې او دا لرګی یا همدغه موانع راکته کیږي هم زمینه ورته مساعده وي او اسانه به کته شي نو زه به ورته کوم مزاحمت نه ایجادوم دیزه فراګه ورده ریښتیګ بیانتوارتد د څلوېښتمه پوښتنه د پنځو نمرو پوښتنه ده ویډیو ته راځو په ویډیو کې ګورو اول مونږ په د عینو کې ګوري عینو کې مو کتل چې څه ښکاري مونږ ته مونږ نه مخکې بوسته زما د چپ خواته کومه ځغستلی که چې دا هم اوس بنده سو ځکه دا موټر را روان دی دې خواته زه به څه کوم څلور واړه چراغونه د بوس هم چالان دي دا خبرتیایي چراغونه ویلشس فرهالتن اس یتس ریختی کومه کړنه دلته سمه ده اوس ایخو به هوله دین بوس مت میسیګه گشوندیکایت زه له دې بوس نه ډیر په رو رو همغه کوم څه ماته اجازه راکړ سوې ده په هغه سرعت باندې د دې بوس نه تیریږم مخکې کیږم څنګه په مخکې کیږي ځکه دا لس خویته بند سو اوس بل موټر ته دلته ایخ فیکسل دین فارشتریفن اونی سوفورت سو اوبهولن زه پرته له دې چې د دې بوس نه تیر سم یا بوس نه مخکې سم لومړی را اوړم دې ځغاستلی کیته نه ځکه دلته خو زه اوس نسم راوختی دلته موټر ده ایخ بلایبه څونیکس هینټر دیم بوس زه د بوس شاته اول پاتې کیږم همدلته چې چیرته یم همدلته پاتې کیږم دیزه فراګه ورده ریښتیګ بیانتوارتد بله پوښتنه د درې څلوېښتمه پوښتنه بیا هم د درېو نمرو پوښتنه ده لومړی راځو ویډیو ته ویډیو به وګورو په ویډیو کې زه په فور فاشت خاصه کېم ما نه مخکې یو موټر د وروسته هیڅ شی نهسته په عینو کې یا شیشو هندارو کې څه شی نه ښکاري د ریل په پټلۍ باندې ریل روان ده د ریل د بریک څراغونه چالان شو د سرک په سر باندې هم د موټر ځغاستلی کده هم د بوس تم ځای ده او هم د ټرام تم ځای ده پوښتنې ته راځو Wie verhalten Sie sich in dieser Situation richtig? Bei der Revasiat geht das zu einem Samtschalland, Kawai. Ich überhole die Straßenbahn links. Sie le der Tramna, Chaplasbahn, die Tawegem, jene das Rasen, mit das Tina mache gegem. Na, sie hitz sich ja seine Alarm, die ich war auch rum. Sie kann das Rast liegen, der Harry Quadrat, lo Motorrunde, na, der die ich war. Ich bleibe hinter der Straßenbahn. Sie da haben der Tram schaute, Patti gegem, ja, da ma منتظر پاتې کیږم دلته راځم او ودرېږم هو ایخ فاغه رختس ان دیر شتراسنبان فوربای زه همدغه سې دا راسته لاس باندې تیریږم نه ځکه دا چې ودرېده نو خو دا مسافر چې دي دره کوزیږي او موټر ته د ریل ته به خیزي او د دې ټرام نه به څوک راکته کیږي هغه به راکته کیږي نو ایخ بلایبه هینټر دیر شتراسنبان زه د دې شتراسنبان شاته پاتې کیږم دیزه فراګه ورده ریختیګ بیانتوارتد څلور څلوېښتمه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده اول به راځو ما نه پوهیږم دا ترجمه کړی که نه بیټه شټارټ دس ویډیو هیله کوم
دغه ویډیو چې کومه ده د چا لانه که اوم دیخ می د سیتواسیون فرتراوت څو مخن تر هغه پورې چې ته خپل په وضعیت باندې باوري شې. یعنی کوم وضعیت په ویډیو کې خودل سوای ده په هغې باندې د سر خلاص که بیا پس د هغې نه سوالونو برخې ته لاړ سه. زی کنن دس ویډیو انسکزم فونف مال انزین دا می څو وارې بیا هم تکرار کړي دي، اوس بیا هم وایم. تاسو کولی سئ 15 وارې په امتحان کې یوه ویډیو وګورئ، خو کله چې تاسو یو وار ویډیو وکتله او د پوښتنو برخې ته لاړلی بیا تاسو بیرته راتلی نه سئ. نو تر څو پورې مو چې باور نه وي راغلی، ښه اطمینانې سوي ناستئ، د پوښتنو برخو ته مه ځئ. لومړی راځو ویډیو ګورو. په ویډیو کې مونږ ته ښایي چې مونږ پسې هیڅ موټر نشته ده، ما نه مخکې یو آسماني رنګه جیف ده، دیغې پیاده راو یا دا په لیکه سته مونته ګوري چې څه کوي. دی را روان دی د سړک د پلي تلونکو کسانو په لاره باندې، یا دغه پټه څه ده په دې باندې تیریږي. پوښتنې ته ځو. وی فرهالتن زی زی ریختی څنګه څمه کړنه کوئ اوس، او یا څنګه چل کوئ اوس، به څه کوئ؟ ایخ فاغ لنګزم وایټه ویل کاین فوس کنګه ارکن با den Fuß über, weil keine Fußgänger erkennbar den Fußgängerüberweg benutzen möchte. زه رو رو مخته ځمه ځکه هیڅ یو داسې پلي کس نشته ده، یا معلومیږي نه چې د دې سړک نه واوړي نه مونږ خو ولیده چې دا کس را روان ده. تاسو څنګه پوهیږئ چې کس کومې خوانه را روان ده؟ کله هم چې تاسو دغه ترافیکي لوحه ولیدله تاسو باید ځان ته دا اطمینان وخته ورکړی وي، یا خو هم ځان پرې باندې عادت کړی وي چې کله تاسو دغه نښه نښانی وینئ، لومړی خو راسته خواته د سړک خصه یې وګوري چې څوک سته او که نه سته، بیا د چپ خواته تاسو بیا پوهیږئ چې څوک را روان دي او که نه دي. ایخ هلته ان زه ودرېږم ویل این کند هنټر دیم ترانسپورټ آف دی فهربان تریتن ویرد. د دغې ترانسپورټ یا د دغه آسمانی رنگ موټر شاته یو ماشوم ده، هغه راځي سرک ته راوړي. نه ما خو ماشوم ونه لیده او ماشوم نسته. ایخ هلته ان ویل این من دن فوس گنگه اوبر ویگ اوبر کویرن میخته. زه دلته ودرېږم ځکه یو کس له دې خوانه را روان ده، یو سړی، او هغه غواړي د سرک نه واوړي. هو دیزه فراګه ګورو ورد ریختیخ بیانفورتت. پنځه څلوېښتمه پوښتنه د پنځو نمرو پوښتنه ده. راځو ویډیو ته. اول به ویډیو وګورو. په ویډیو کې ما پسې لوی موټر را روان ده، ما نه مخکې وړوکی موټر ده. هندارو کې څه راته نه ښکاري. په فور فارس خاصه کې یم. څراغ ته ګورو، شین دی. که تاسو په یو سړک باندې را روان استئ او پوهیږئ چې تاسو نه مخکې د ترافیکي څراغونه دي یا څراغ ده، که هغه شین و نو تاسو باید پوه سئ چې د څراغ ته ډیر وخته نه شین ده، کیدای سي په دغه وخت کې زیړ ته واوړي یا نارنجي ته واوړي، د نارنجي نه سور سي. نو که چیرته تاسو په سم سرعت کې استئ، 500 کې روانه استئ او نږدې استئ، خو هماسې بځئ. که چیرته تاسو لرې استئ نو کوشش مه کوئ چې ریز ورکړئ او دې ته ځان راورسوئ. پوښتنې ته ځو. وی فرهالتن زی زی ابرمزن وایټرفاغن بریک ونیسي که لاړ سي؟ څنګه چل کوئ؟ که چیرې تاسو دلته بریک ونیسئ، تاسو ته دې ځایه پورې موټر نه سئ درولی بغیر د ګفار برنز نه. ګفار برنز دلته تاسو نه کوئ ځکه ستاسو شاته بل موټر لنډ را روان ده. نو په دې وخت کې تاسو کولی سئ وایټرفاغن لاړ سئ، ځکه دا واټن هم د ودرېدو نه دی او ستاسو شاته کوم موټر چې ده هغه هم رانږدې کیږي. ځواب ته ځو. دیزه فراګه ورده ریختیخ بیانتوارده. شپاکسل ویخته ما پختنه ده، پینزو نمرو پختنه ده. ویدیو ترازو همه اغا پختنه بیا تکراریگی. خو دازل زپا سل ویختو که روانیم، فاصله می ده موتر یا ده واتن هم دیر ده. چراغ تا گورو. چراغ نارنجی کیگی وز. زما ده او ده چراغ ترمنز ده واتن چی ده زه کولی سم که چیرې زه بریک ونیسم څلوېښت کیلومتره په ساعت یا 50 کیلومتره په ساعت کې روان یم، نو زه کولی سم په اسانۍ سره دلته بریک ونیسم. پوښتنې ته ځو. ویزولتن زی زی فرحالتن دلته به څه چل کوئ؟ دلته به زه بریک نیسم. کله بریک مې ونیوئ تر دې ځایه پورې زما موټر ودرېږي.
Diese Frage wurde richtig beantwortet. و څلوېښتمه ما پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده. ویډیو ته راځو. په ویډیو کې به ګورو داسې یو سرک یو چې دوه پټلۍ لري یا دوه ځغاستلیکې لري، راسته او چپه. چراغ وارېږي او پلي کسان هم را روان دي. موږ په تېره یو ویډیو کې وویلې چې څه شی مدار د اعتبار وي. که چیرته لومړی ترافیک ولاړو یا پولیس ولاړو، تاسو مجبور یاستئ د ترافیک یا پولیس نه اطاعت وکوئ او د هغه اوامر په ځای کې، لارښوونې په ځای کې، څه چې تاسو ته وایي هغه وکئ. پس د هغې نه څراغ راځي، د څراغ نه وروسته لوحې راځي، د لوحې نه وروسته بیا د راسته پر چپ باندې قانون پلی کیږي. دلته د رخصتي ورځې چې وي په آلمان کې ډیری وخت څراغونه په دا شکل باندې وي. معنا دا چې تاسو دلته د لوحې تابعداري وکوئ، کوم چې ترافیکي لوحه تاسو ته وایي، کوم قانون چې دا تاسو ته لارښوونه کوي، تاسو مجبور استئ هغه وکړئ. راځو پوښتنې ته. وی فرهالتن زی زی خیت ریختیخ، څنګه سم چلند کوئ؟ د دې لوحې معنی دا ده چې تاسو باید بل چا ته لومړیتوب ورکوئ، بل چا ته چا ته ورکوئ. هغه موټرونه چې په دې عمومي سړک باندې ځي او راځي، دوی په موږ باندې لومړیتوب لري او حق لري. ایخ گویر مګلیخ کویر فرکیر دی فور فارت. کویر فرکیر دغه موټرونه چې په دې راسته خوانه او چپ خوانه راځي او تیریږي، زه دوی ته لومړیتوب ورکوم. Ich warte an die Haltlinie auf die nächste Grundphase. Zedel ta wadrega matur so pori che da charag shinzi. Da charag na shinki, charag kharab na da. Ta ta wai che ta da trafiki lao hena ita ato ka. Au la arkhona dar ta sawe kala che da wariigi no ta majboore se da lao hena ita ato ka. Ich überquere die Kreuzung zügig, da gelb angezeigt wird. زه تیز راځم، تیریږم، تر اوسه پورې چراغ سور سوی نه دی او یوازې شین زیړ یا نارنجي ده، نه یوازې همدا پاسنی سم ده. دیزه فراګه ورده ریختیخ بیانتوردید. اته څلوېښتمه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده. ویډیو ته راځو. په ویډیو کې دوه ځغاستلی کېدی په یو سرک باندې، په پنځوسو کې روان یو، چراغ سور کیږي، زه ورته ودرېږم. ما پسې دلته ژغورنې موټر یا هم امبولانس را روان ده، کرنکن واګن. هینټر اینن فیرت این ریټونګ واګن مت بلاوم بلینکلیخت اون اینزتس هورن. بلینکلیخت هماغه څراغونه د دې په سر باندې چې دي او ټول څراغونه وارېږي اشارې. اینزتس هورن د امبولانس هغه غږ چې کوم ده، هغه چالان ده. ستاسو شاته د ژغورنې موټر را روان ده یا امبولانس را روان ده، هغه آبی څراغونې یا آسماني څراغونې چې دي هغه هم چالان دي او ارنډې هم چالان ده، هغه غږې هم چالان ده. وی فرهالتن زی زی، څه چلند کوئ اوس؟ ایخ فوردره دن فاره ام فارڅوګ نیبن می اوف سفورت فرایبان څو شافن. دغه موټر چې دلته زما څنګ ته ولاړ ده، زه ده تا یو رقم اشاره رسوم یا ورتوایم چې ته لاره خوشه که چې امبولانس تیر سی. امبولانس خو مونږ ولیده چې د هغې خوانه دې خواته را واوخته، ځکه دلته یو موټر دی او هلته ډیر موټرونه دي. نو دا سم نه ده. نخ دم اومشهلتن د امپل اوف کرون شاف ایخ سفورت فرایه بان. کله چې دغه څراغ د شین ته واوخته، زه پس د هغې نه لاره خوشه کوم او ځمه. نه، ایخ شافه اونه اندغه زو گفردن سفورت فرایه بان. زه پرته له دې چې چا ته نقص ورسوم او څوک خطر سره مخامخ کم، د امبولانس ته لاره ورکومه او لاره ورته پیدا کومه چې دا تیر سي. دلته تاسو هیڅ د ورخطا کېدو کوم چانس مه ورکوئ ځان ته، ځکه تاسو دلته ډیره فاصله لرئ. له دې سپین خط نه دا یوه لیکه سي ده تر دې شکېدلي خطه پورې هم تاسو ځای لرئ، او د دې نه وروسته هم تاسو کولی سئ په دې پلي کسان چې پی باندې تیریږي دلته هم راسئ لاره خوشې کئ. ځکه که چیرې د دې خوا موټرونه هم د امبولانس غږ اوري،
کوشش نکوي چې د دې څلور لارې نه واوړي، ځکه هغوی منتظر پاتې کیږي چې پرې دی تیر سي، امبولانس تیر سي، او هغوی دا حق نه لري چې راواوړي. کله چې امبولانس څلور لارې ته رارسیږي، یو بل ارنډ هم ورسره چالانوي، هغه دا معنی ورکوي چې ټولو ته خبرتیا رسوي، فکر مو سي چې امبولانس تیریږي. نو تاسو پرته له دې چې ورختا سي مخکې راسئ ورو ورو، که بیا هم لاره نه خلاصېدهخه مخکې راسئ، د پیاده رو باندې هم کولای سئ تاسو ودرېږئ او دې امبولانس ته لاره ورکئ، خو ورختا کیږئ نه. Diese Frage wurde richtig beantwortet. Nach Salwechte ma pochtana da zaloro numro pochtana da. Razu video ta video baguru. Mung padasi o sara kiasu si da khar na birun da. No delta kia da isi pasalu ki visorat da khar na birun che kumvi. Mamulian shpeta avya pa atya bia ham pasalu ki. Da motor mung na mach kiasu. Padi karkha bande rawan da. Kho atman delta mach amach kumbel motor ra rawan da. په دې بل ازغاس لیکه باندې د خپله اشاره ووهله او غواړي دې تشې ته راننوځي چې مسعون ووځي. پوښتنې ته ځو، ویزولتن زیزیخ یڅ فرهالتن، تاسو اوس څه کوئ؟ ایخ بی هالته ماینې گشویندیخکایت بای، په کوم سرعت کې چې زه روان یم همدغه ازغاس ته زه نیسم او زمه بغیر له کوم تغییره. دا د زیخهایتسابشن ابشتند اوسرایخند است. زیخهایتسابشتند دغه د مسعونیت فاصله دا کافی ده یا کیدای سی چې دا موټر رانه نوزی؟ نه، ای فرینگره معنی گشویندیخکایت، زه خپل سرعت را ټیټوم دامه د اوبهولنده زیخ فومیه این اوردنن کن، د دې لپاره چې دا موټر بیرته په دې تشه کې رانه نوزی. زه خپل سرعت را ټیټوم، هو ایخ بشلوینیگه دامت در اوبهولنده هنته دامت در اوبهولنده زیخ هنته میه این اوردنن کن، د دې لپاره چې دا کس ما نه شاته ځان برابر کړي او زما د موټر شاته راننوځي. نه، هېڅکله به دا کار نه کوئ، ځکه دا فاصله هم ډیره ده او کیدای سي د مخامخ موټر راورسیږي او خدای مکړه دلته کومه پیښه وسي. نو تاسو به خپل سرعت راټیټوئ، ده ته به د راننوتو اجازه ورکوئ چې په دې تشه کې راننوځي. دیزه فراګه ورده ریښتیګ بیانتوردت. پنځوسمه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده. ویډیو ته راځو، په ویډیو کې ګورو راسته خواته پارک کړي موټر دی د سرک په څنډه باندې، شاته لوی موټر را روان ده. اشاره ووهل سو زما دا کوم ازغاس لیکه چې ده یا په کوم ازغاس لیکه چې زه روان یمه دا بنده ده، او تاسو ولیده چې د دغې لارۍ موټر اخواته یو کس په منډه را روان ده سرک ته. بل په دې باندې پوهیږو هغه چیرته ډرایور یا موټروان وي. نو د ډرایور یا موټروان لاس په آلمان کې د چپ خوانه ده، نو هغه به د دې موټر مخې ته راځي، پس د هغې نه به پورته خیزي موټر ته. نو څه به کوئ؟ وغوم موسنزی برمزن، ولې اوس تاسو باید بریک ونیسئ؟ وایل اینه پرسون آف دی شتراسه لویفت، ځکه یو کس په سرک باندې روان دی. هو، ویل فاګسته اوس د شتراسنبان شتایګن، ځکه د دې شتراسنبان یا د ټرام نه کسان کوزیږي. نه، مونږ دغه کس ولیده چې راکته سو سرک ته راواوخت او را روان ده. ویل دی ال کی وی اوف ماینه فارشترایفن وکسل، دغه ال کی وی چې کوم ده دا غواړي زما ازغاسلی کې ته راغواوړي یا زما مخې ته راسي. نه، دا ولاړ ده ځکه څلور واړه څراغونه هم چالان دي. دیزه فراګه ورده ریښتیګ beantwortet. یو پنځوسمه پوښتنه د پنځو نمرو پوښتنه ده. راځو پوښتنې ته، ویډیو ته. په ویډیو کې ګورو چې د ښار نه بیرون د یو ځنګلزاره یا لږ ځنګلي منطقه کې و، د دواړه خواته د سرک ونې دي، لوی موټر را روان ده، دا بایسکل چلوونکی هم را روان ده، دا بایسکل دی او دا هم د لوی موټر یا لارۍ غوندې ده. پوښتنې ته ځو، وی فرهالتن زی زیخ یت یا زیخ ریختیخ، څنګه سم چلند کوي؟ که چیرې اوس د مونږ مخکې لاړ شو، دا الکاوی موټر خو را اوړي زما لاسته، نو زه به څه کوم؟ او دا الکاوی موټر مجبوره ده، اوس خو راغلی ده، یو نیم متر فاصله، ځکه د ښار نه بیرون ده، د بایسکل چلوونکي او خپل موټر ترمنځ د یو نیم متر د مسونیت فاصله مراعت کی. ایخ بلایب ان در میت ماینس فارشترایفنز، زه هم دغه د په دې ځغاسلیکه کې چې یم په همدې کې دا منځ کې پاتې کیږم. نه، ایخ برمزه، زه بریک نیسم چې دغه فاصله اوږده سي دته او دا په مسؤنیت سره راواوړي لاړ سي. ایخ فاغه موګلیکس وایت رخت،
بریکم نیسم سرعت من را ټیټوم خو د سرک راسته خوا نیسم چې دلته دواړه سره ونه لګیږو. دیزه فراګه ور د ریښتیک بیانتوارتد. دو پنځوسمه پوښتنه د دریو نمرو پوښتنه ده. رازو پوښتنې ته پوښتنې کې ویډیو ته ګورو. ویډیو د ژمي په حال په وخت کې ده، واوره وریږي، سرک هم واورو باندې پوښل سوی ده، کیدای سي کنګل هم وي ځکه ښکاري نه. دلته ګورئ دغه شین موټر هم را روان ده له دې خوانه، تراکتور تاسو دې خواته. فور فرش خاصه ده، حق زما ده. خو باغوم زولتن زی یتس پریمزن، ولی تاسو باید اوس بریک ونیسئ. دلته تاسو داسې بریک نه نیسئ چې وارخطا بریک ونیسئ موټر تاسو نه وښویږي لاړ سي، خو بریک به نیسئ، موټر به آهسته کوئ. د دې لپاره به موټر آهسته کوئ چې که چیرې دغه موټر په سم حالت کې نه وي او لږ زرکۍ سرعت زیات وي، ناڅاپي بریک ونیسئ، نو د دې موټر ښویږي. ښویېدو سره سم دې ځغاستلي کې ته راځي، ستاسو مخې ته راغورځیږي. ویګن دس ګرونس پیک ګرونن پیک اوی د دې موټر له وجې نه تاسو باید ځان استا کوئ. که چیرې حق هم ستاسو وي، تاسو په دې باندې پوهیږئ چې ژمی ده، سرک ښویه ده، موټر پکې ښویېږي، کنګل ده، واوره ده، نو د دې وجې نه تاسو باید خپل سرعت راټیټ کړئ. که هغه تاسو ته ودرېږي هم، تاسو مطمئن نه ناستئ چې هغه موټر به په خپل وخت باندې بریک ونیسئ، وبه درېږي که نه، یا به وښویېږي، سرک ته به را واوړي. بلاون پیک اویز بلاون پیکوي خو دلته بیخي نشته، او دا دا د دې وجې نه نه، تراکتورس د تراکتور له وجې نه نه، یوازې د دغه شین موټر له وجې نه. دیزه فراګه ورده ریښتیک بیانتوارتد. درې پنځوسمه پوښتنه د دریو نمرو پوښتنه ده. ویډیو ته راځو. په ویډیو کې د فور فرشت خاصې نه زه فرعي سرک ته راواوښتم. هغه سرک ده چې شمال سرک ورته یا تنګ سرک ورته وایي. ما پسې د موټر سایکل را روان ده، موټر سایکل چلوونکی ده، او مخامخ یو لارې موټر را روان ده. څه به کومه دلته؟ وارم موسن زی زی هیر داراف اینشتیلن انهالتن زو موسن؟ ولې دلته باید تاسو داسې ځان منظم او تنظیم کړئ چې تاسو خپل موټر ودروئ. ویګن دس الکویز د دې الکوی له وجې نه، ویګن دس موټوراد فارس د دغه موټر سایکل چلوونکي له وجې نه. دلته یو په بل باندې کوو، یو حق لري زه د لاره ورکړم، هغه د لاره ورکړي. که په دې باندې چې نه زه حق لرم، پرېږده چې هغه ماته لاره راکړي، دا سم کار نه ده، دا منطقي خبره نه ده. هر یو چې دلته ځان ته جای پیدا کولی سي، هغه لاره خوشې کوي. دلته وي ته باید د اوسه نه ځان داسې برابر کړي چې چیرته جای و، چیرته کیدای سو ته ځان یو خواته ونیسه، یا موټر د یو خواته که چې هغه ته لاره برابر سي. که چیرته هغه مناسبه جای ولیده، کافي جای و یا غټ جای و، هغه ودرېږي، کنی ته باید خپله بیا دا فکر ولرې، ودرېږي د دې لپاره چې لاره بنده نه سي. دیزه فراګه ور د ریښتیک بیانتوارتد. پنځه پنځوسمه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده. راځو ویډیو ته. ویډیو کې موږ په داسې سرک باندې یو چې د هستوګن ځایونو نه بیرون ده، باران ورېږي، سرک هم خواهیه ده، په 10 کیلومتره په ساعت کې موږ روان یو. نو موږ نه مخکې کیدای سي دلته یو دفعه ما غوښتل بیا هم وګورم چې په ویډیو کې څه دي. وی فرهالتن زیزی خیت سرختی تاسو څنګه سم چلند کوي؟ ایک ریدوسیغ معنی گشوینده که ده دیل پاره چه داغ موتر زما لاس سر آواوخته، بیا هم زه خپل سرعت را تیتا وما. ایک فرمای ده غوک آرتیگ لینک بویگون، زه ده اشترینگ وحلو نه جلوگیری کوم، یا زه اشترینگ نو همه. ایک لینک شتاک نخ رخت، زه دیر اشترینگ وحما راستا خواته، یا دیر پسرات سر راستا خواته زمه نه، ځکه کیدای سي موټر دې وښویږي، ګړنګ ته وغورځېږي لکه دا وړوکی هغه ده. ځواب ته راځو. دیزه فراګه ورده ریښتی بیانتوارتد. بیا هم راځمه یو ورځه دا ویډیو ګورمه چې په ویډیو کې مکمل څه ښکاري ماته. شاته ما پسې هیڅ شی نسته ده، باران ورېږي، ښیښه مې لمده ده، 10 کیلومتره په ساعت کې ماته اجازه سته ده. موټر د ښویېدو امکان لري کله چې سرک لوندوی، ځکه د اتمن دلته سرک خرابو او دا موټر زما لاس ته راواوخته. نو د دې لپاره دا دواړه گزینې سمې دي. پنځه پنځوسمه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده. راځم ویډیو ته. ویډیو به اول چالانه کړم. بیا هم واوره ورېدلې ده، سرک ښویه ده، نو کیدای سي کنګل هم وي، واوره ورېدلې ده، او یو شپور یا یو ځغاستلیکه راکمیږي.
مانه مخکې په بل لاس باندې ټراکتور را روان ده، زه به اوس دلته څه کوم؟ او زما دغه کومه ځغاستلی که چې ده، دا هم یا ریګ ده یا واوره ده، هر شی چې دي دا راغلي دي، دغه سرک هم بند کړی ده. پوښتنې ته ځم، وی فرهالتن سی زیخ ریختیغ دلته څنګه سمه کړنه کوئ؟ ایخ فرزیوګره وایټه، زه سرعت راټیټومه او مخکې نه ځمه. ایخ واټه فور دین هندرنس، زه مخکې دلته چې راغللمه دلته ودرېږمه. ایخ ویکسل یتس نخ لینکس، دغه اوس زه چپ لاس ته راتاویږم یا چپ لاس ته راوړم. چپ لاس ته زه دا اوس نه ځم راوختی، ځکه بل موټر ده دلته، زه مخکې ځمه بیا ودرېږم. Diese Frage wurde richtig beantwortet. Da wurde die Berge Puchtani,